بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دا ربيع الأول مباركة مياشتا او تاسو رمغا پدې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیدایش باندې او دا غوې د ژوند په اړه خونه باندې خبرې اترې کوو. روسنه پروګرام هم زمونږ پدې باندې او هغه ټاپک وسم زمونږ جاری دی. هغه وخت کې مونږ دې زیاتر رسیدلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې څه وخت وحی نازله شوه او غار حرا کې فرشته دا غوې لراله او غوې د سورې علق آیاتې هغه ته ویلې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات غبراو او هغه کورته لاړل او حضرت خدیجه ته ویلي چې د سیمه سره دا چلو شو. نو حضرت خدیجه هغه ته ویلي حضرت خدیجه ته ویل چې ما باندې صادر واچو چې لږ سکون سره شورا پاسېدل. نو بیا حضرت خدیجه ته ویلي نو هغه ورته ویل چې تا به خدای پاک تاسو نه خرابوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر سخی ریدل او هغه ویل چې کېدې شي ما څوک مړ کی. نو حضرت خدیجه ورته ویل چې تاسو به خدای نه خرابوي ځکه چې تاسو د خپلوانو ډیر زیات خیال ساتئ، تاسو د غریبانو خیال ساتئ، تاسو د همسایو خیال ساتئ، د میلمنو خیال ساتئ او څه غلط کار تاسو نه کوئ، دی وجنه الله پاک به تاسو نه خرابوي. بیا هغه خپل د تر زوی ورقه بن نوفل هغه د عیسایانو عالم غلی بوتو او هغه ته ویلي چې دا ستاسو وراره چې دی د سلیدلې دي او د تاسو ته ویل غواړي. نو ورقه بن نوفل چې هغه وخت کې هغه ړوند شوی مو او هغه ورته ویلي خدا غوی سره د کتاب کې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم انخې ټولې کتلې. نو هغه ورته ویل چې وراره ته وایا تاسو سره شوي دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته هر څه بیان کړل چې څه هغه څه شوي. نو هغه ورته ویل چې دا خو هغه ناموس دی چې حضرت موسی علیه السلام لبم راتو او ما ته لګي چې ته آخري نبی او زه به هغه وخت کې یا ژوندی یم یا نه چې تا به خلک د کور نه وباسي، تا به خلک د کلي نه د ښار نه وباسي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې ولې ما به خلک د کور وباسي ولا ځکه چې څوک دا دعوه وکړي د نبوت نو هغه بیا خلک نه پرېږدي، د هغوی دښمنان ډېر زیات شي. خو هغوی ورته ویلې چې که زه ژوندی وم زه به تا باندې ایمان راوړم، خو هغوی له ژوند دومره مهلت ورنه کو هغه بیا زر وفات شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا غار حرا ته تلل شروع کړل او هغوی به سوچ کاوه چې دا کوم کلام ما باندې نازل شوی دی نو دا څه دي، دې ته بیا سوچ کاوه. نو هغوی ویل چې شاعر او دغه چې دی پاگل دغه نه خو به زما نفرت کېدو. نو هسې نه زه خو بیا به د هغوی ذهن کې راغی چې نه دا خو د الله کلام دی. هغوی به کله کله سوچ کو دغه دوران دا د وحی سلسله چې وه دا بنده شوه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر زیات پریشان و. بیا هغوی به سوچ کاو چې زه د دې غار نه ټوپ کما. هغوی به چې هر کله دا اراده وکړه مخکې به تلل نو آواز به راغی د برانه، ورته به ویلي چې ته د الله رسول یې او زه جبرائیل یم. هغوی به چې بره وکتل نو حضرت جبرائیل امین به ولیدو. نو هر کله به چې هغوی داسې اراده کوله نو جبرائیل امین به مخې له ورغی. بیا څه موده پس بیا په هغوی باندې وحی نازله شوه او د سورې مدثر آیات یا ایها المدثر قم فانذر هغه ورته ویلی شو. او په دې کې په دې صورت کې واضح پیغام و چې تاسو خپل تبلیغ خپل واز و نصیحت چې دی دا شروع کړئ. هغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و سلم بیا خپل تبلیغ شروع کو او خلکو ته ټول نه مخکې هغوی باندې ایمان خپلوانو راوړو. حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په ایمان راوړو او د هغوی د تره زوی حضرت علی کرم الله وجهه هغوی په ایمان راوړو او د هغوی دوست حضرت ابوبکر صدیق هغوی په ایمان راوړو. رو رو دا هدایت دا سلسله چې وه دا روانه شوه. د دریو کسانو ایمان راوړو د هغوی په کوششونو باندې یو څو کسان نورو چې هغوی ایمان راوړو او داسې دا جومات چې دی دا رو رو غټېدو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعوت چې دی دا خورېدو. رسول الله صلی الله علیه وسلم شروع کې پټ پټ به تبلیغ کاو، بهر ته به نه راوت ځکه چې دا خلک د هغوی خلاف کېدل او خلکو چې وکتل چې دا یو بنده داسې خبرې کوي هغوی پې بس بیا هغوی ویل پرېدې کوي دی داسې ډېره پروای پې ونه کړله. خو چې بیا هغوی ته پته ولګېدله چې دا خو زموږ خدایان چې کوم دي هغوی کوم خدایان جوړ کړي وو هغه د ګټو هغه بوتان چې جوړ کړي وو هغه ودرولي وو هغوی عبادت به کاو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د هغوی خلاف خبرې کولې، هغه خو د یو رب خبرې کولې. نو هغوی ویل چې دا څنګه دین دی، دا خو زموږ خدایانو ته بد رد وایي. هغوی په دې باندې به ډېر زیات غوسه وو نو بس هغوی به راوتل او دوی به پویول. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تبلیغ داسې جاري وو
اورورو دا خلق زیاتې دل لاول دا هر مذهب کې چې تاسو ګورئ چې د کم دین الهي هي نو هغه کې د غریبانان چې دي د مخکې راشي اورور بیا نور خلق راځي نو دسه په دې طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل دا کار روان کړو او دریو کالو پورې دا دغه سي پوشیدو بیا درې کاله پس چې دا آیت نازل شو او چې خپلوان وانذر عشیرتک الاقربین چې دا خپلوان چې دي دوی ته تاسو دغه وکي تبلیغ وکي نو هغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیرا بنو هاشم روغختل او هغه جمع کړل نو دغه وخت کې ابو لهب هم راغی او ابو لهب تو ویلې چې ته سویل غواړي وی وایا خو نادانی مکوا اسې نه ته څه غلطی خبرې وکي دا ټول بستا دشمنان شي د دوی په مخ کې داسې خبرې مه کوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خبرې پرېښودې هغه وخت کې ونه کړلې بیا یو څو ورځې پس رسول الله صلی الله علیه وسلم صفا په غر باندې وخوت او هلته ټولو ته آواز کو خلک راغونډ شو ورته او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویلې چې که زه تاسو ته ووایم چې د دې غر نه شاته یو فوج دی او په تاسو حمله کوي نو تاسو به منئ ټولو ورته وویل چې موږ به منو ځکه چې تاسو چرته دروغ نه دي ویلي نو بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې چې زه تاسو د الله نه ایروما چې الله پاک تاسو هغه یو رب دی او داغه نه ویریږئ او د بل چا نه مه ویریږئ او داغه د عذاب نه زه تاسو ایروما ابو لهب هم ولاړو هغه وخت کې هغه ورته بدرد ویلې په هغې باندې سوره لهب نازل شو او تبت یدا ابی لهب و تب تبت یدا ابی لهب و تب دا آیتونه نازل شو دا د ابو لهب په حجو کې دا آیتونه نازل شو هغه وخت کې ابو لهب او دغه ښځه چې وه ډېره زیاته غوسه وه او ویل چې دا خو زموږ باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هر څه وویلې نو هغوی دا ښځه چې وه نو دا خو ام جمیل دا د ابو سفیان خور وه هغه به هم هر وخت لګیا وه ډېرې زیاتې خبرې به یې کولې ډېرې بدې ردې به یې ویلې رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې هغه چې دا یې واورېدل دا آیتونه نو هغه ډېره زیاته غوسه شوه او هغې ویل چې کاڼي راواخیستل او ویل زه ځما او رسول الله صلی الله علیه وسلم وامه چې لاړه رسول الله صلی الله علیه وسلم کعبې سره ناست و حضرت ابوبکر صدیق هم ورسره و چې ورغله نو هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم ونه لیدو ابوبکر صدیق ته یې وویلې چې ته خپل ملګري ته ووایه که داسې خبرې بیا وکړې نو زما نه بد څوک نشته زه به دا برابر کړم هغه واپس راله چې واپس راله نو حضرت ابوبکر صدیق رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویلې چې یا رسول الله ته ونه لیدې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل نه د دې نظر ونیولی شو او زه ورته ښکاره نه شومه دا لاړه او داسې ابو لهب چې و هغه هم په دې دغه کې به و چې څنګه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته موږ نقصان ورسو او په هغه طریقه دوی هر هغه کار کاو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خو ډېر څه نه شو ویلی خو کوم چې غریبانان مسلمانان کېدله هغوی پسې شو هغوی له به ډېر زیات تکلیفونه ورکول او ځای په ځای هغوی به هغه حضرت بلال چې دی هغه د هغه مالک هغه به په شګه باندې په ګرمه شګه باندې سملاو او د هغې باندې به یې ګټې خودې او هغه له به ډېر زیات تکلیفونه ورکول او داسې دا نور صحابیان چې وو هغوی له به هم تکلیفونه ورکول خو دوی د اسلام چې دی داسې تیزۍ سره دا پھیلاوېدو یو د موقع باندې دوی د چل وکړو چې اوس دوی وکتل چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دی دا خو بس کوي نه او دا دین چې دی دا خو تیزۍ سره روان دی مخکې او دا خو زموږ خدایانو ته بد وایي او دا به اوس څه کېږي په دې طریقه نو دوی خپل منځ کې کېناستل او دا سلای وکړه چې د حج ورځې مې وې حج له خلک را روانو مدینې نه نو دوی خپل منځ کې دا سلا وکړه چې موږ که څوک رالل موږ به ورته وایو چې دا سړی چې دی نو دا پاگل دی هغه ولید بن مغیره له راغلی ولید بن مغیره ورته وویلې چې دا خو پاگل نه دی د پاگلانو غوندې خبرې خدا نه کوي ما پاگلان لیدلی دي بیا هغه وویل چې موږ به وایو چې دا شاعر دی نو ولید بن مغیره ورته وویل چې نه دا شاعرم نه دی د شاعرانو غوندې خبرې هم دی نه کوي بیا ویل چې موږ به وایو چې دا جادوګر دی هغوی ویل چې ما خو جادوګران هم لیدلی دي همداسې نه دا جادوګر هم نه دی هغوی ویل چې موږ به وایو چې دا کاهن دی کاهن هغه بندی کوم چې دا دعوه کوي چې ما سره پیران دي او د غیب علم دعوه کوي نو دوی ویل چې موږ به وایو چې دا کاهن دی نو هغوی ورته وویل چې کاهن هم دا نه دی دا خو هغسې نه دی بیا هغوی ورته وویل چې زه ته ووایا ولید بن مغیره ته وویل چې موږ څه وکړو نو ولید بن مغیره وویلې چې تاسو ټول په یوه خبره کوئ دا مه کوئ چې یو سوی بل سوی خبره یوه کوئ نو بیا دوی خپل منځ کې دا دغه وکړو چې موږ به وایو چې دا پاگل دی بیا خلک تاسو ته زه دا وایم چې یو انساني فطرت دی چې یو شی نه منې کې عقه کار کوي
دا دوی پخپلا یو وجه جوړ کړه او هغه دین تیزی سره خور شو، ځکه چې دوی په لارو کوڅو کې کیناستل او حج لپاره چې څوک راتلل هغوی ته به ویلې چې زموږ مکه کې یو پاگل راغلی دی. هغوی به ویل چې ورګه پاگل وینو چې څوک دی، لاول خو به هغوی ته پته نه لګېدی، خو چې څه وخت دوی خبره پخپله وکړه نو هغوی به ویل چې ورګه دا پاگل وینو چې څنګه دی. هغوی به راغلل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به میلاو شو، د هغوی به ډېر زیات خوښ شو او د هغوی په لاس به ایمان راوړو. ما تاسو سره دا خبره کوله چې دوی ته به خندان اچول او دوی به په دې حق لار باندې به نه پرېښودل او هر قسم دوی به کوشش کاو چې په څه طریقه باندې دا مسلمانان چې دي دا یا خو مړه کړو او یا یې بالکل خپل دین طرف ته راواړو. نو دوی لاړل حضرت ابو طالب لم او حضرت ابو طالب ته ویلې چې ته خپل دا وراره چې دی دا پوهه کړه او که ته نه پوهه کړې نو موږ به پوهه کړو، ځکه چې دا زموږ خدایانو باره کې دا غلط خبرې کوي او زموږ د دین باره کې او موږ ته کم عقل وایي. زموږ چې کوم مشران تیر شوي دي هغوی ته ګمراه وایي، نو تاسو دا پوهه کوي. نو حضرت ابو طالب هغه خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګری وو، هغوی به ورته ویل چې زه به پوهه کړم، خو هغوی به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څه نه ویلې. بله خبره بیا دوی دا وکړله چې څه وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم به تبلیغ کاو دوی به ورته شور کاو او خنداګانې به یې کولې چې دا خبرې څوک وانوري، دا د خدای کلام څوک وانوري، په دې کې به دوی کوشش کاو. خو نظر بن حارث چې وو هغه یو ورځ دې قریش ته وویلې چې تاسو خو ماته لګي چې یو پوره مصیبت کې پراته، ځکه چې هغه سړی کم چې چرته دروغ نه دی ویلي هغه ته ستاسو منځ کې هغوی عمر تیر کو، بدهدي نه ده کړې، امانت کې خیانت نه دی کړی، دوی ولا لقب ورکړو، د کافرانو ولا صادق او امین لقب ورکړو، نو بیا خو نشو ویلې چې دا نعوذ بالله دروغ وي یا غلط کار کوي. نو ورته ویل چې دغه سړی ستاسو منځ کې د ژوند تیر کړی دی، چېرته غلط کار یې نه دی کړی، او اوس چې د هغه ریخته په سپینېدو راغله د سر ریخته، نو هغه تاسو ته چې څه وایي هغه تاسو نه منئ، نو دا ماته لګي چې دا تاسو ډېر غټ مصیبت کې پرېوتئ. او هغه ورته ویلې چې دا خو نه کاهن دی، نه دا شاعر دی، نه دا جادوګر دی، او نه دا پاگل دی، دا څه بل څه دي، خو د دې مقابله به موږ کوو. هغه ورته ویلې، نو هغه به بیا څه چل کاو چې هغه لاړ او هغه قیصې دا څنګه چې په کتابونو کې قیصې د رستم قیصه او د اسفندیار قیصه دا قیصې هغه زده کړې، او چې کوم ځای کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست و وازو نصیحت به یې کاو، دی به ورغی ولته به چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به پاسېدو، نو هغه به خپلې قیصې شروع کړې، د خوږې خوږې قیصې د بادشایانو به ورته کولې او ورته به ویلې چې د هغه خبرې ښې دي که زما خبرې ښې دي. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې به ورته ویل چې زما خبرې دغه نه، زما قیصې دغه نه ښې دي. نو هغه به کوشش دا و چې زه په خپلو قیصو باندې دا خلک راواړم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې وانوري. او یو روایت کې دام دي چې د نظر بن حارث چې دی نو د ښځې ساتلې وې، او چې د به قتل چې کوم سړی اسلام طرف ته ایمان طرف ته روان دی نو هغه له به یوه ښځه ولېږله، او هغه به په خپلو اداونو باندې هغه سړی چې و هغه به بیا د دین طرف ته راوسته. کوشش د هغوی دا و چې دوی په هر طریقه دا خلک چې دی نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لرې کړي. خو بیا هغوی دا وویلې، هغوی ویل چې یو پیرا ډېر زیات چې تنګ شو نو حضرت ابو طالب له لاړل او ورته وویلې چې زموږ دا ولید بن مغیره چې دی د ده زوی ډېر زیات ښایسته دی او خم دی او ښایستهم دی او قابلم دی، دا به موږ تاله درکو او ته دا خپل وراره موږ ته حواله کړه او دی به ته غټ کړې او دا ډېر زیات ښه ځوان دی او دا به تا سره یې. نو هغه حضرت ابو طالب ورته ویلې چې ښه دا خو ستاسو ډېر ښه انصاف دی، خپل وراره به ماله راکوئ چې زه یې دله په خوراک وکړم او غټې کړم او تربیت یې وکړم، او زما وراره چې دی تاسو بوزئ او هغه وژنئ، دا خو ستاسو ډېر ښه انصاف دی. هغه خبره هم حضرت ابو طالب ونه منله. بیا دوی کوشش دا وکړو چې حضرت ابو طالب یو ورځ ډېر زیات تنګ کو، نو حضرت ابو طالب چې دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې وراره ته دا خبره ومنه، د دوی ته د دې دین نه لرې شه، ته دا مه وایه
چې الله پاک یو دی ته د دې دین لرشه ګینه دا خلک با ماته نقصان را ورسې او تاته هم نقصان را ورسې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وکتل چې حضرت ابو طالب هم دا غي نه وسه رو په شاکیږي نو هغه ورته ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي چې د خدای قسم دی کوزما په یو لاس کې د نور سترګه او په بل کې سپوږمۍ مراکي نوم زه د خپل دغه نه ناوړم او زه به دا بیان جاری ساتم او زه ویم چې الله پاک یو دی زه د دوی معبود نه منم زه د دوی خدایان نه منم او زما خدای چې دی هغه یو رب دی. نو بیا حضرت ابو طالب چې دی نو هغه ته یې ویلې چې وراره زه تا سره ملګری یم بس چې ته څه کوې. بیا د خلکو څه چلو چې یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې که ته دولت غواړې موږ به تاله دولت درکړو که ته ښې ښځې سره واده کول غواړې هغې سره به دله واده وکړو که ته بادشاهت غواړې بادشاهت به درکړو چې ته څه غواړې هغه به تاله درکړو خو ته د خپلې دعوې نه لرې شه ته دا دین چې تا کوم ته بیانې دا مه خوروه او د دې نه لرې شه ځکه چې دا زموږ د مشرانو دین دی او د دې نه موږ نشو اوښتی او تاسو ته زه دا هم وایم چې د الله کلام به څه وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دوی باندې به ډېر اثر کاو خو دوی بس هغه ضد و ضد نیولی ویل چې موږ نه منو بس موږ د خپل مشرانو دین نه پرېږدو. موږ یو ورځ ابو جهل وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې زه دا نه وایم چې ته دروغجنې خو ستا تعلیمات زما زړه نه مني زړه مې منل خو بس ضد نیولی و نه راتلل دې طرف ته. بیا چې دا د دوی د ظلمونه ډېر زیات شو او دوی په هیڅ صورت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پرېښودو. یو ورځ عقبه بن معیط رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملا باندې لرې وارته او چا حضرت فاطمه د هغوی لور چې د هغې ته یې آواز وکړو هغوی راغلل هغه صفا کړو او دا خلک چې ولاړو خنداګانې کولې او بیا یو ورځ دقه عقبه بن معیط چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غاړه کې صادر واچو او دومره یې راخ کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سترګې راویستلې. نو حضرت ابوبکر صدیق رامنډه کړه او هغوی ته یې ویلې چې خدای دپاره دا پرېږدی د تاسو ځکه وژنئ چې دی وایي چې زما رب یو دی تاسو د دې دپاره دا وژنئ. نو هغې بیا هغه صادر بیا اخلاص کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه لاړ. داسې کېده کېده دا ظلمونه د دوی ډېر زیاتېدل. په دغه ورځو کې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اشاره میلاو شوه د الله پاک طرف نه او دوی حبشه ته هجرت کاو. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابیانو ته وویلې چې تاسو حبشه ته هجرت وکړئ. هغه هجرت چې دی نو هغې کې دولس سړي او څلور پکې زنانه وې. نو دوی د حبشه طرف ته لاړل او پټ ووتل دوی په تیاره کې ووتل او حبشه ته ورسېدل. وروسته بیا کافران چې دي هغوی خبر شو هغوی ورپسې ډېرې منډې ترړې وکړې خو مسلمانان ته ووتي وو چې هلته لاړل هغه ډېر زیات ښه باچا وو او هغې سره دوی ډېر زیات ښه وخت تېراوه. حاجی د حبشه د هجرت باره کې ما تاسو سره خبره کوله چې هغه وخت کې شپاړس کسانو چې هغوی هجرت وکړو کافران ورپسې ووتل خو هغوی ته وتي او هغوی چې هلته لاړل نو هغه باچا چې و نجاشي د حبشه باچا نجاشي هغوی هغه ډېر زیات ښه او هلته دوی سکون سره وخت تېراوه. دغه ورځو کې د روژې میاشت چې شوه دوی رجب کې وتي وو روژې میاشت چې شوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ راغی حرم ته راغی او مونځ یې شروع کړو. نو چې څه وخت دوی سوره نجم تلاوت شروع کړو او چې څه وخت د سجده آیت ته راورسېدل او سجدې کوله نو دا کوم چې کافرانو دا سرداران دوی ټولو سجده وکړه بې خیالۍ کې سجده وکړه په ځان پوه نه شو هغې هغه کلام پې دومره اثر کړی وو چې هغوی په ځان پوه نه شو او هغوی سجده وکړه.
نو بیا چې سجدینه پاسې دل نو غنور ورته چې دا تاسو سو کړل لاغه ملامت کول نو غوی د لاول غډیر پریشان شو چې دا موږ سو کړو بیا د ملامتای نه بچ کېدو د پاره ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ بوتانو ته خو ویلې نو موږ زګه سجده کې لاړو دا د غوی غلط بیانی وا رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته هم د سې نو ویلې دا خبر چې دا حبشه ته ورسېدو او وی ویل چې غوی قریش ټول مسلمانان شو هغه زین غوی ډیر زیات خوشاله غوی را روان شو هغه چې کوم هجرت کړو هغه ویل مونږه واپس ځو ځکه چې ټول مسلمانان شو هغه چې را لاله دغه ته مکه ته چر نږدې شو نو هغه خبر شو چې دا خبره خود دروغ و هغه کې سخه واپس شو او سم مکه ته رالل او پټ پټ وګرځیدل او د دوی ظلمونه زیاتېدل روترو د دې کفارو ظلمونه زیاتېدل بیا یو څو موده پس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیا اشاره وشوه د الله پاک طرف نه چې هجرت وکړي هغه وخت کې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته ویلې ویل تاسو هجرت وکړي لږ ګرانه خبره وه ځکه چې هغوی اوس بیدار شوي وو کافران مخکې پیرې له خو ته دوی ډېر پټ وتي وو خو دې پیر له دوی ویل چې موږ یې په دې صورت نه پرېږدو هغوی خو مسلمانان هم بیدار وو هغوی په پټه ووتل او هغوی حبشه ته ورسېدل دغه وخت کې دوی خپل دوه کسان ولېږل هغوی ته یې ویلې چې تاسو ورشئ او نجاشی چې دی کوم حبشه بادشاه هغې ته ووایي چې دا زموږ کسان دي او موږ واپس راکئ دا دوه کسان لاړل هغوی له تحفې هم وړلې د هغوی کوم درباریان وو هغوی له تحفې ورکړلې او هغوی په دې خبره رضا کړل چې تاسو به بادشاه ته ووایئ چې دا خلک موږ نه راتښتېدلي دي او دا بېدینه شوي دي او دوی دې موږ له واپس راکړي نو څه وخت چې دربار ولګېدو دوی دا دوه کسان چې د دې ځینه تللي وو د کافرانو دوی ورته وویلې چې دا زموږ کسان دي او دوی بېدینه شوي دي او نه زموږ په دین دي او باچا صاحب نه ستا په دین دي او دوی بل دا بلبل څه وایي دا هغه خپلوان و هغه د خپل مشران و هغه دین دوی پریښی دی او دوی غلطې خبرې کوي نو ځکه موږ وایو چې موږ له دا دوی واپس راکړي چې موږ یې خپل ملک ته بوزو او هلته ورسه موږ څه وکړو دا موږ خپله مرضي ده چې بیا موږ دوی سره څه کوو باچا خو داسې دوی نه ورکول هغه ویل چې اوس ګورم چې هغوی څه وایي مسلمانان یې روغوښتل هغوی ته یې وویلې چې تاسو څه وایې دوی خو راغلي دي او دا خبره کوي نو تاسو څه وایې نو حضرت جعفر بن ابو طالب رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی لېږلي وو هغوی سره هغه یې مشر وو حضرت جعفر چې وو هغه یې مشر وو جعفر رضی الله تعالی عنه چې دی هغوی بیا نجاشی بادشاه ته وویلې چې بادشاه سلامت موږ بې دینه وو موږ به بدکاریانې کولې موږ به دروغ ویلې موږ به بدعهدي کوله امانت کې به هم خیانت کوو چې کوم برایانې دي هغه ټولې موږ کې وې موږ به بوتانو ته سجدې کولې او بیا یو رسول راغی او هغه دغه رسول موږ د دې ټولو خبرو نه منې کړو او موږ ته یې وویلې چې دروغ مه وایې رښتیا وایې بدعهدي مه کوئ امانت کې خیانت مه کوئ خپلوانو سره ښه سلوک کوئ صله رحمي کوئ او میلمنو خیال ساتئ د همسایو خیال ساتئ او یو الله د عبادت موږ له هغه تعلیم راکو نو چې موږ اوس دا تعلیماتو باندې عمل وکړو نو دوی موږ پسې شوي دي او موږ نه پرېږدي په موږ باندې ظلمونه کوي نو نجاشی دوی ته وویلې چې دا خو حقیقت دی دا خو د هغوی خپل چې کوم مذهب هغوی اختیار کړی دی بس دغه ټیک دی او تاسو له زه دوی نشم درکولی هغوی بیا سوچ کوو چې اوس په څه طریقه باندې دوی بوزو نو یوه ورته وویلې چې زه به سبا داسې خبره کوم چې دا به خامخا موږ سلیږي چې سار شو نو هغوی ته یې وویلې چې باچا سلامت دا خو د حضرت عیسی علیه السلام په باره کې څه بل څه وایي نو باچا ورته وویل چې تاسو څه وایئ مسلمانانو ته ویلې نو هغوی ورته وویلې چې لاول خو یېرېدل هغوی ډېر زیات خبره یې نشوه کولی په دې ځای کې زه دا پروګرام ختموم پروګرام وخت ختمیږي او تاسو سره به انشاءالله په دې ټاپک باندې بله هفته بیا خبرې کوو.